وي خندا د سر د ډډه رااله زړه ته منو ګوري چې ډیر دی خندا چاړه سر د ډډه د سر د ډډه پاسې کې ریکارډ یو کې یار دا والے نا لگوا نا نمو شاٹ دے او دار لما دے دا والے کنا دا کم دے سبحان مشیر بانو شاٹ دے بسل دا نا بیل دا سوال دل شان دی دل دا دین دیر دی سٹائل کیو دے گا دل سن دونی سا ٹوپا کیا سی کیو نہیں سن ہاں دکھو شپ دے ظالم سر گاڑی را کرے میرا کاو رسی رہی او خیر سر پلار اللہ خیر دعوے میں رسی ہاں دا شوٹ میرا بس لا کر لا کر مان لا کر دے اب اور والا شوٹنگ لرا ورسی تے جو پل لوکیشن تا دا دا اسلام خان دی کور دی یالا دا زیو بولم دی وای یہ خود سو السلام علیکم سنگل کا برادر خی خیر دی خیر دی ٹک ٹاک را لو ریکارڈنگ دا گل خان وای بنگلی وای ما او بخی جی کنا اچھا کٹا کیلے دا بٹ دا کٹا ہوتا تا سنباران وال جی فرحان بنگڑی خاکی ریکارڈنگ سوری ڈرامی ریکارڈنگ نو مارے پکی علی خان شاٹ رکھو چیز گی اور او استاد اپارت کنا نو مشر خان پون باندې چا په واری دا خدای ګوس په قیمی قیمی کی پریجیم نو علی خان جنه تختول و او اغه نه خبر شوی دی نو پریجی نو ښه او ال علی خان چې وی ان شاء الله ویلاک بس سر تر رسو روس سره نه انټرویو والا او شاو من نه کزه نه کم نه نه والے करो मैं मंडी में आ जाए हम मार दे चलो ना बोल करो चे पसीन की बिजरा बोलू चे ले आओ तख्त रे यार सीन तेरा जी ओरे का शॉट है ना यार ओरे का प्लीज ले का शॉट की दरा वाले जाने मशहूर है बशी फेमस मशहूर रे का ए का होने राज यार ओरे का यार दा चे ले फेमस कौन यार ناراضی بک یار نسو کم صحیح رہتا سورہ ڈی سین ایکشن مرگو رو ننو راغلو باغی سب باغا تکم نکی دمال اندی زری چی دی سرز بو دور باندی را لما او دیر زب زبردست خاستا لوکیشن دی او مق مرگل تولا غوشوی دی او لگیا دی او دا علی خان تا سپی جنے دا جی دم آغا مشر رور دی پاکے چی دی بار ملکی نشہ فلم دے جوڑے ماں تے نہ کرے آو پر میں دات سکے لے ول منگ ماڈلنگ نو ورکو لگدا منگ صرف خائی مرغورو چے تکا دا گڈ خلق چکسری کنا نو دوی سر دولت دوم نجا شین دی لے بے چل نہ ج پکا مت ری کھو گٹو نا غیر پر بے تری پر بار نو نے کی کنا دا ماڈلنگ دے دا دے اصل کے کہانی کڑے گٹ میسج پروت تے آ وا وا ایو پگی کمنٹس کڑو ویدا پتا سو غلط دا خلق تو خائی دا پختنو نو ما تو وی دا خونن سبا ویم چې اکثر داسې لور خور د چا لاړ شي د کور نوځي او غلط قدم واخلي
چې بیا پاغه کم سخت تیریږي په مور پلارې کم سخت تیریږي دار سپه کې مون خولې نو کو څوک سبا یو غلط قدم اخلي نو کی دی شي چې دا ویډیو ګوري چې بیا دا سوچ کوي چې را دې کې دومره سخت هم شته او دا مطلب دا سلسلوار کہانی دا خو یو اپیسود نه چې مطلب هغه کې مونږ یو کہانی نیمه کې پری دو بیا تاسو دا کمنټس رولې کې دا خو چې تاسو ټول ډرامه وګورئ په ان کې به مونږ تاسو د خوي چې دې اخیری رزلټ بیا سري چې چا کار کړی هغه سري رزلټ چې کوم غلط کار کړی هغه سري رزلټ دا خو روسته کې به دا خبره کوي خو خیر دا مشومان دي او خدای ما کا ظاهر دا کله چې دا یو حادثه شو لري نه کور جنیو تختی نو بالکل مور پلار چې تاسو کلی ګستر ګنیشه ګوري ها ولګه د ملامت یانه کوروزی دا که خو چل لیکن څوک په आवाज مو کې کنه خو خدای چې بده ټیم کې میزان وجلی بس بیٹک شو کنه نو بیا ملګه بیا غوته انډیا فلمونه او ملګه بیا غوته د انګلیش ته فلمونه پیار ولا او ملګه بیا سردا ټیک ټاک مې وستا سټو مشمن په ټیک ټاک ټو نواری چری صرف په دې موبایل کې دا مشمن باندې نن سبا ډیر غلط ټیک ټاک ورځي دا چې کم ټیک ټاک شروع دی دا چې کم ماشومان ګوري دا وی ذہن داسې جوړی کی نو آیا تاسو په کور کې ټیک ټاک خود سره مې استعمال لري او ټیک شمر ګرو عبد الله جان ته په کیسه وای کرا او خې دا غلې دی अलग विशा लड़ी रही और सादिक अली खान और बची थैंक यू यो जहान मानना अस्सलाम वालेकुम वाह अली राशा अली अली राशा अली नन सर आख नन वो बजे वे पे सो डाल दा दोहरा बंगरी वाले मौजूदिंग को नंद जियारत रजदा जुमेश बरगस पदा वो बजीबा पुल खान वन बंदे द बंगरी वाले वसम एपिसोड डेर खानी और डेर खनसनी खत्म छे हुआ जोर और चोर सारो गोरे मीनो सपोर्ट की मैसेज हो मुंग तवेली से जी और पहले राय से शरीफ को रिशे ताजा मुंग गुरु ने مون سره ویاو شنه خپل راي چې کوم بس تاسو په سوچم کار کو خپل ان شاء الله علي خان سره موجود دي د دې ډرامې ډایرکټر هم دادي دا غون دي ډایرکټر هم دادي رائټر هم دادي کیمرامې هم دادي پېښې نو و بجې به اپیسود راځي او ټول وخت انتظار کوي تاسو وایي ما غسه چې و فرصه ته و نو زم چې تاسو مو کې پات مال مو قرانه کړ چې سره د پکې پات نشي کنه چې ته لونه به خلکو ته وځي چې دا دې سوم د قجی بالکل جی دا والا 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 نو بدا خو کنه دار ما سره السلام علیکم کتون کو چیر اغلی دا سپیشل چیر او ډیر مزیدار دا او د پرویز اجی پزی کی او کشمیر کلی کی او دا ډیر بهترین خلک تی ډیر خواګو درانو مل ما دوست خلک تی زمون دی قدر او کو ماشاءالله الله ولا چمرا غټ او جره ور کړی دومره ولا الله زړه هم غټ ور کړی دین الله دی ټول مرداس اباد ساتي چې کم خلک پیسہ و سری او دی سره غټ سړی کنه نو د خاندانی خلک او ځنه خلک داسې چې هغه نوی نوی مالدار شي دا غو اجره غټي خوځلې تنګ وي نو ملګرو د خبره مقصد مې دادی چې کله خاندانی درانه خلک دي دوی سوچ هم درونی د دوی اخلاق هم درانه دی عزت دار هم نو الله دې ټول عمر آباد ساتي ډیر درانه خلک دي من سر عثمان صاحب یو خبره کوي تاسو یې مې غشتې دي دا غریبه کوره او یو پګل کور په را باندې پاتې دي دا پګل کور په پتا له سوکرا لې دي یلا څه ویم ته نو ورځي که سره کې وکښتا را به ولم پکې کنه یارا زدا ویم زه خو نورې صبر نه کوم که چې سپګه خبره وي سپګه خبره لړې ناراضي خو صادق صاحب دا خبرو کړګيري او زدا ویم چې د خدای پر هم بکی او د دې مینوالو په مینا پیمداد بچی نمبر وته وای 0346 42 11 460 ولاله خندار را دجی ولاله کیمرې نیولې دا او دسی خبره ده چې ککلم قرضدار را لري بل نو دا زی بو ته پریدم بل سیس لاره نشته دی قریبی دا او بس دا قبو ته پکې پریدم نو د دې ویلاک په ساتد منځم کزما دا کارم پکې وشو نو الله ګولی ګولی ګلزار ساته کوم نشو به من لا خاده و باد ساته بس سرریزه خو بګینو سنې تا ملګرو باقی بجڑا کیږي بس منګر بنگلوار ریکارډینګ تورو دی بهترین نارو مو چې وته وای کوخه او تاسو درا تعالی تل ژوندۍ ساتي تاسو یې نو منګر او چې منګ یو نو تاسو یې چې وته سکه کم دی خاوند دغه تاسو د مترکاری وې تعالی او دا غل هغه تاسو د مترکاری وروړي ښه اے دادی ښه آلته درشي
التكيني تعالوا اول دارا اوريك ما تقول يا كم يار التكيني تبدو انا بس ليش هم هيك كم لاوشه او دغم خان زايد ارجع ايتا جوهر ويلاك بارك اسه انت عايش بيبينا دارو خيارا كابين جروب كابين جروب تا خوي دي हफ्ते बाद रोटी खोला مکمل حل کرا نہ پسوارا حال شو او نہ پدی حال شو چې بچی ته ما خبرو منه کزار خطه دی کړه تیندل کال تا تیر کړي کنه تا خبره او ما پدی باندې څه خبره صحیح ده باقی چې کوم نکو دغه زما استاد سیم تسلیم سیم دغه کنه دغه د رشتې لره تا وی د طرحان د واده رشتې ده دغه د واده په څه نو خو ها مضبوط او کار کوم نه دنه شو تا فر دنه ته مله مخه راشه ده تا ده صحیح ده او نه تا راش ده دغه د کناس کما چې دا راش ما غره دغه جا پاره خو کټ کې پروت دی هغه د سم لمه اے ته دی ولی شه په پټه و اوري کا صبر وکړه چې پیلو سپیکر ان کوم بغیرت سړی دا د څه څوک لګا تا چوکړه دا له کما شکوې رسپیرو بچیا زما خوګورو بچی لري غړغړدارې فیمه راوځي دي کین به خام خلک یې خپل خزه دشته په پر دوزن انو په ګرځي ځان دې په شرمو نه شرمو خدای شته دا خور در ولند نه کوړتا یې سره بوس نکاح تړي اے زما کوې سه پوری نوم دې ته بغل چوي هم دغه سه پوری هم ته کنه تر تنه دې ډېر خپې جنم تازه ټول قام دې پیجنم دا بس بل اکبر تیار خبر ہے درزم کسی پورا کارو کا تو بور دیا دادی سے سوکھ گئی محبت موبائل بند کو خبر موبائل پسا پسا کھولو نہ موبائل خدا لانے دیر کو موبائل خراب نہ دے
داده پواد دنو کې دی ګونه په خی په سنتونو کې په خی او دادی نه کوم یا کوونه کړی ته په خوا تیری کې پرګانې مګری خی بی برا کاږي بیا موټړ نه کوي ته غلې غځې چړې دا کچی کار کوي خبر رکھنا کتاب غوریا خپل میدان کې خبرې کې دی نه ته باندې راځي ولې دا خروغ تاسو کولی دا په هر ځای کې ته نیغه نیغه کې موږ هم برداشت کوي جواب بدن پرې کما او دې دې کې راځي او نه دا کدي بند باندې راولي الله څخه کړه دې ورا دا دې ګولې دې باندې نه کو پیرا ونم نو پیرا ونم خدا ته روغ دي بس ورا ولې در باندې را دي ولې دې ما شکر دا بچی شتخ پوري بچو سره بناسته ما خواخه بیبي ان خپه نشي چې نه کور کې داسې تیار سه سلامت او چراغري زمونږه سکون دې برباد کړی دي تو وز دې تو ګور سنډي می خري تا تماتلي تاسو کور خو ما د ورانی دو د بچ کورو کنه دل وکړه ما ته چوي آلن ټول له پسا جنلاتي ام پسا د چي شروع کی بیا بکی تماشي ته دقه دی کړی او ګور را ګوري با ام بچو اے د بچو دي سي تربيت نه کړي نو موټ لا ستا سي تربيت کړي او نه تا دې دیو کو ما هي تربيت کړي تاسو د لا ته په پردو خو جو پچ ګرځي تاسو خري خپل خاوندان موټي کې والي پم بابا مې شرما وې پم لوټي پکور کې دا غنه ودی په خپل تین تان نه کې خلکو سره خدای دې راو چینار پښان اونه میرا تک بنیا دیوزا دارا چوکرا پچین خټه دا قصه مې دې بدنامي او وی ته پدې دا غو نامې ګرامې لیکتې بابا ته بدنامي پم بيبي دې پويشم دا چې راغل کوژدنې تا هغه بيد پويشم مورې نږدې کې دا پم دا لري چې تا جوړ یادې بدل بدلو کیا بدنام بچی بدنام موبائل او ام دې مخته خو دې وګوره ام ان شاء الله تعالی ام ډیره زړه په باندې راوړي ام خواخه بیبي ام منی کاوه ما راځه ما ته پته د هسپتال کې ډیرو بری ځانو چا نمبر دي لا کوئی با علاج نه راتلو ما ته پته را باندې را له ولا کته چې دل طرفه سره آلا اخو دې ته زدا دیوال دې دې ما چې با ما به شرم خلق نو چې تاسو کارنامه کوي پیغورونه کوم در کوي د تاسو وګوره دار لیا پسر باندې در کو زست لاړم دنا لاړم درنا دا پسر زور کو دا لا تخپل خاون موټی کی والا چې نور دې د کو پسې موټی کی نو پورا په بلغمه پیاله کې آج ټیم کو کم نی نو انو وای ما ته پته د ټګلې غنې کیږي او غلې اکثر ښکاری وي دا ښکار کړه دې ځان بن نکلې کې چپا خبره وکړي چې جعفر ته وې بچي ورشي تو خود خبر ایم نه تل تل دی خیج مړ پدی کی را دا اے مور تا ته دا چې کاته دا ما پری ګونانګار وګونو باندې باور نه کې ګونانګار وګونو باندې باور کوم پتا می باور نه چې ما ته پد دا تا په لور زم ما خو دا بنا کده نه می تا په نه نه اج پښنا کو لګي او خدا شکا دی دا ما په څوک چی وی دا ور می پی جاندو چلو
دیبا دیبا پکیو سے تا تا معلوم نہ رہی دیبا ما شرمئی نہ غری غری تا جا شرمئی تا کی سونشتا یا اے اجی دے تخری کتی تا نو خور وقت بیزی خود تقیر دے خاوت تلک زان جوڑا ہوا چی بل خواہ نزی و گرخ پی خوی دلی دستا دلاتا نرہ لبا مائل کا مرچا کی پیو